د چیلي د پلازمینه سانتیاګو ښار په یوه څنډه کې دا سل کلنه ښځه هره ورځ د بالې نڅا سټوډیو ته ورځي، لکړه لګوي، خو لا هم په پوره شوق سره خپلې شاګردانې روزي. بالې نڅا د کلاسیکي نڅا یو ډیر ښکلی او ظریف بڼه بلل کیږي. هغه هنر چې له خبرو او سندرو پرته د لاسونو او بدن په موزونو حرکاتو سره ترسره کیږي او داستانونه او احساسات روایتوي. د بالې نڅا دا سل کلنه استاده ایولین کورډرو په ډیر دقت سره د خپلو شاګردانو اوږې تنظیموي او په پوره شوق سره د هغوی حرکات څاري. هغه وایي چې آن په خوب کې هم نڅیږي. ځینې وختونه داسې فکر کوم چې په خوب کې له بستره پاڅېدلی یم او په نڅا مې پیل کړی دی. خوب وینم چې نڅا کوم، ښکلي ټوپونه وهم، تر چته پورې پورته کېږم او څرخونه وهم. کله چې سهار سټوډیو ته راځم همدا حرکتونه ازمایم او وینم چې ډېر ښه اجرا کېږي. ایولین په سل کلنۍ کې د خوب او استراحت پر ځای د بالې نڅا غوره کړې ده. هغه هنر چې د دې په خبره بدن یې ژوندی ساتلی دی او ذهن یې لا هم فعاله دی. زه تل د خلکو د روغتیا په اړه فکر کوم ځکه چې د بالې نڅا د بدن لپاره ډیره ګټوره ده. دا د بدن ټول عضلات او د انسان ذهن فعاله ساتي. دا یو بشپړ ورزش دی. په یوه داسې نړۍ کې چې بوډاګان او زړې ښځې له انزوا او ګوښیتوب سره مخې دي، ایولین یو متفاوته تصویر وړاندې کوي. هغه تصویر چې لا هم زاړه کسان کولی شي خلاقه واوسي او نورو ته الهام وبخي. شاګردان یې وایي چې ایولین نه یوازې هغوی ته نڅا ورښیي بلکې هغوی ته هیلې هم بخي. په دې عمر کې هیڅکله د بې حوصلګۍ احساس نه کوم. ښایي ساعتونه آرامه کښېنم مګر په خپل ذهن کې د نڅا حرکتونه ډیزاینوم. یوه زده کوونکې دې خوا لاړه شي، بله بلې خوا. تر اوسه پورې هر څه زما په ذهن کې ژوندي دي. ایولین چې د عمر یې 100 کاله تیر شوي دي لا هم د نڅا لپاره پوره شوق لري او وایي چې لا هم په دې هنر کې ځوانه ده. په داسې نړۍ کې چې خلکو د ژوند او روزګار د تشویشونو له امله له خپلو امیدونو او هیلو فاصله اخیستې، ایولین لا هم نڅا ته دوام ورکړی او وایي چې آن په خوب کې هم نڅیږي.